دیوی اشاعت التوحید والا چې پنځپیران ورته مونږ یو علماء دیوبند ته بدعتیان وای. اصل کې هغه یو سړی غوای اغستې وه سمونده پسې غوا راوستله او پس ورته ویل یار دا غوا دې واپس واخله. ورته ویل ولې؟ ویل زمونږ علاقه کې شینکي شته دی نه اوبوس دا خوري نه. هغه ورته ما هم ټول عمر به بوسو ساتلې ده. ورته ویل هغه څنګه؟ ویل په پنځه روپۍ شنې چشمې ملاوېږي یا ورله واخله په سترو کې ورته بیا به ورته هرشی شین په نظر راځي. نو دا غریبان خپلو خو بدعاتو کې مبتلا دي. مونږ په کتاب رساله لیکلې ده 500 بدعات هم د دوی شمارلې دي. یقین وکړه دوی کې ضرورت نشته چې هغې نه ځان آزاد کړي. الحمدللہ د دلیل په بنیاد علماء دیوبند الحمدللہ تر اوسه پورې په صفا نهج باندې دي. د قرآن سنت په بنیاد باندې زموږ عقاید نظریات اعمال الحمدللہ د شرکیاتو نم پاک دي بدعاتو نم پاک دي. په دغه بری صغیر کې د علماء دیوبند قافله ده چې د اعتدال والا ده. دا د هر قسمه شرکیاتو بدعاتو نم د بیزاری او نفرت اعلان کوي. د قوم ته صحیح عقیده وروښودل او الحمدللہ تر اوسه پورې پرې نه چا ثابت کړی دي نه پرې ثابتولی شي. دغه څوک چې تاسو یادوئ دغه پخپله د معتزله او د عقایدو په لار روان دي. د قرآن او سنت د اشاعت توحید او سنت په نوم باندې دغه قوم ګمراه کوي. هغه چې تاسو ته دغه وده وایي نو نور به څه وایي؟ یو سړي ویل او ما سل ګزه ټوپ والی بل ورته ویل لاګزه دا میدان بسم الله وکړه راځه بدعت ما کې ثابت کا. ستا خپل عقاید تر اوسه پورې ما غلط ثابت کړی دي. زد مکه کوه زمونږ د خیر خواهان یو. ان اریدو الا الاصلاح ما استطاعت. علامه زمحشری ډېر لوی مفسر تیر شوی دی. تفسیر په باب کې چې زمحشری رائے راشي یقین وکړه بل مفسر رائے بیا غروسته کی. هغه زمحشری عقاهدو کې معتزلي و. یو عالم وایي ما خوب کې کتو یو پرشتې رخپې ډډې ولدی ویل جهنم ته سری کونې روان کړی دی. مونږ هم خیر خواهان یو دغه غلط عقایدو نه توبه وباسي. راځي زموږ وروڼه الله دې مونږ د ټولو فتنو نه محفوظ وساتي. واخر دعوانا الحمدلله.